نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى صدق الله العظيم سورة الأعلى مکی صورت تی د نبی علیہ السلام د هجرتنا وړاندې نازل شوی دی. اعتبار د ترتیب قرآنی سره دا صورت و اتیایم دی د نازلېدو په لحاظ سره اتم دی. په دې صورت کې یو رکوع 19 آیاتونه دي. په مخکې صورت کې د الله رب العالمین د طرفنا صداقت د قرآن کریم بیان شو. په دې صورت کې هم صداقت د قرآن کریم بیانې. په دې صورت کې الله رب العالمین نبی علیہ السلام ته خپل ذمہ داری بیانې چې ته زما پاکي بیان کا، زما لوی بیان او زما د ذات په باره کې چې دا خلق کوم نازیبا الفاظ استعمالي د دې رد وکړه او زما د هغه سیزونو نه پاکي بیان که چې زما د شان سره مناسب نه دي. یا الله پاک د خپل وحدانیت دلیل عقلی ذکر کړي چې هغه الله پاک ته یاد کا چې هغه دا مخلوق ټول پیدا کو او ښه په طریقې برابر کړ. داسې اندامونه ولا پیدا کړل چې د وجود سره مناسب دي، ګډ وډ نه دي، ښه برابر ښایسته اندامونه. اگر اللہ پاک چې دا انسان یې پیدا کو او دته د ښې او د بد لار هم اخودله چې دا صحیح لار ده او دا غیر صحیح ده. اگر الله پاک ته یاد کا چې هغه د ځمکې نه دا واښه راخیږي او دغه واښه څه وخته پورې شنه وي، د هغې نه بعد دا اوچ شي او په اوچوالي کې دومره شي چې هغه بیا تک تور شي. دا واښه دغه الله پاک ته یاد کا. دا شنکون کی، راخیجون کی، اوچون کی او تورون کی دغه یو الله پاک دغه ذات یاد. بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته چې جبریل علیہ السلام راغی او وحی بنازل شوا نو نبی علیہ السلام بزان سره سبق وی. الله پاک نبی علیہ السلام ته فرمائی چې تو د جبریل علیہ السلام د وحی نازلې دو په وخت کې خاموش تا تمو قرآن کریم پزلک ازدکو تا نبگیلی کی نا زان سره اغسات وایا ما وحی بنازل دنو دغه وقت وایا ما صرف وور او وور تکی زان سره سبق وایا ما دا بتا تمنگ یاد تا نبگیلی کی نا اوک اللہ واری صدن ایری اغا جدا مسل لکه یو آیت دی اللہ پاک اغا منسوخ کو ختم کو بس تانبے ہیر کی داغی الفاظ منسوخ شو تانبے ہیر کی، حکم یہ منسوخ شو نو تانبے ہیر کی، نور چکم منسوخ ندی نو تانبے ہیری کی نا چھ سنگ دی او مکہ شان چتا تنازل شو تا تبا او ہم حق شان یاد او پدی قرآن بانی خلق تا نصیحت کوا، خلق تا قرآن بیانوا ددی قرآن کریم نبا خلق پیدا اخلی اغا صحبت پیدا اخلی چه اغا دا اللہ نه یدی او چه کم خلق بدبخت وی او جہنم تلو والی اغا با دا قرآن نمخ اڑی او بیا کم جیتا با جہنم کسی اغا جہنم چه اغا دا اورونو زیدی دیر وی زیدی اغی اورتا بزی چه باغی که بدا سڑی نمڑ کی گی او نبترا حد جن حاصل کی. تو قرآن کریم نمخ اغا بند اڑی او کم انسان چه قرآن کریم باندې عمل اکو نصیحت پہ قبول کو دقا انسان اللہ پاک فرمائی دی کامیاب شو. دغا انسان اللہ یاد او دغا انسان بمنزن کئی او دا کم کسان چه قرآن کریم نمخ اڑی دی بد دنیا جن خوخی اخیرت بپریگ دی او چکم دا جن دا خوشالو او دا خیر دی اگا اخیرت دی اگا باقی پاتی کی دن کے دی نو دا اعراض کو ان کو حالم بیان شو او پا قرآن کریم دا عمل کو ان کو حال ہم بیان شو.
او بیا الله پاک فرمایي چې د قرآن کریم دا مضمون دا په مخکنو کتابونو کې هم موجود په قرآن کې دی الله یو دی دا په ټولو کتابونو کې په قرآن کې دی چې د پیغمبران الله را لېږلي دي دا په ټولو کې قرآن کې دی آسماني کتابونو باندې ایمان ضروری دی دا په مخکې کتابونو کې په قرآن کې دی آخرت حق دی مخکنو کتابونو کې هم دا مسئله وا نو دا یوازې دا نه چې قرآن کې شته او نورو کې نه عمده مضمون په مخکنو آسماني کتابونو کې هم موجود ځکه د آسماني ټولو کتابونو هغه مضمون یو مسلمان ته په دې کې الله رب العالمین دا فرمایي نو فرمایي دی صورت تا صورت الاعلا ذکر ہوئی چھ پدی صورت پا اول آیت کے لفظ اعلا راوت بسم اللہ الرحمن الرحیم سبح اسم ربک الاعلا تپاک کا پاکی بیان کا دخبل رب داغ خبرنا چاغ داغ دا ذات سر مناسب ندی دخبل ذات رب پاکی بیان کا اغا خبرتن لپی کا رد داغیم کا چاغ دا اللہ دا شان سر مناسب ندی دخبل رب الاعلا چاغو چت ذات الذي الله پاک اغا ذات خلقا چدا بندے پیدا کو فسوا پس برابر اندامنے و تورکل تفسیر جلالین لکی متناسب الاجزاء چدا اندامن ډیر مزیدار کغوگن غٹی بدخکاری کخبی غٹی و لاسون وارش بدخکاری کخل غٹش و سر وڑکش بدخکاری اللہ دا سے پیدا کر چی ٹول پزیز برابر دی نپکی بدی اخکار کے دو والشتا والذی اللہ پاک غزات تے قدرہ چی اندازے کڑا غرز ہر اغسی چی اللہ اغتل پہدا او اللہ پاک و ترح نمائیو کا دا خیر او دا شر والذی اللہ پاک غزات تے اخرج المرعا چراوی وست الواخو زمکی نے واخرہ پیدا کر فجعله نوی گرزول دا واقع پست شنوالنا غثاءن اچ چورا اخوات تک تور اول واقع شنی بیا اچ شی او بیا تور شی ریز ریز شی داغ اللہ پی سنقرئو کپلا تنسا زرد چی پتا بانم دا قرآن کریم اولو تبین ایرے الا ما شاء اللہ مگر اچھا اللہ پاک کے اغواری اچھا اللہ کم منسوخ کیو تانے ہے رئی آگے باندی پرواہ مکوا اور نور چتا تکم قرآن یاد نازلی گی تانا بہیری گی نا فذکر ان نفعات الذکر پس تنسیت کو پا قرآن کریم زکر چی پیدا باقلی استادا قرآن کریم نا سیدذکر من یخشا یعنی استادا نسیت نا پیدا اخلی سیدذکر من یخشا زرد چی نصیحت با اخلی آغا سوچ آغا اللہ نہ یریگی قرآن نو پیدا سوک اخلی چید اللہ نہ یریگی ویتجنبها الاشقا او مخب اڑید قرآن نہ بدبختا اللہ اغا بدبختا یسل النار الکبرى چیدی بداخلی اغا لوی اورتا ثم لا يموت فيها ولا يحيا بیا بدین ملکی گی پدی اور کیوں نہ بجوندی کی گی جوندی بوی خدا جن چکم مقصد و مزید ناغا بدتنی نو پا جہنم کے بدیوی نو دی بوچے زمر شمر کی گی بنا و دی بوچے دا سزا نخلاص کم لگ جن میں سمشی اقا جن بمتا نحاصلی قد افلح من تزکا فتاقی سر کامیاب شاغ سوچ آغا زان پاک وذکر اسم ربه فصلا او دا یاد کنم دخبل رب او منزقکم منزون اکرسو انزو منزون چکم فرض بل تؤثرون الحیات الدنیا بلکہ تاسو ورکوی جند دنیا والآخرت خیر و ابقا او آخرت بہتر دی او باقی پاتے کی دن کے تاسو دنیا کو خوئی او خجن چی دے غد آخرت ان هذا لفی الصحف الاولا یقینا دا مضمون دا قرآن کریم پا پخوانو صحیفوں کے مو صحف ابراہیم و موسیٰ پا صحیفوں دا ابراہیم علیہ السلام چلس صحیفے و موسیٰ دا موسیٰ علیہ السلام پا تورات کم دا مضمون واقع دا